السلام عليكم. في اوسني فيديو کې مونږه د اكسپوننشل انيكواليتي 3-in-1 لاندې دوه سوالونه حل کوو، چې دا هغه انيكواليتي یا غیر مساوات دي چې نامعلوم کله په طاقت کې موقعیت لري. نو اول مثال راخلو چې هغه ده 15 په طاقت دی x منفی یو، دا وای کوچنی ده له 15 داسې سوال ده. اول سټپ دی دا رقم سوالو د حل کولو لپاره دا ده چې مونږه مساوات د غیر مساوات په مساواتو اړوو، د غیر مساواتو په جای باندې مساوات لیکو. نو مونږ لرو چې 15 په طاقت دی x منفی یو دا مساوي کېږي له 15 سره. اوس له داسې یوې معادلې سره چې مساوات وي، دې سره باید مونږ مخکې له مخکې نه بلد یو، ځکه چې دا عنوان غیر مساوات له مساواتو نه وروسته راځي. نو دویم سټپ دا ده چې د دې معادلې د حل لپاره باید ایکس قیمت په دې مساواتو کې پیدا کړو. هغه دا ده چې 15 په طاقت د ایکس منفي یو به مساوي شي له، دا به هم د 15 په طاقت ولیکو، 15 کېږي 15 مربع. نو له دې نه معلومیږي چې ایکس منفي یو مساوي کېږي له 2 سره، ځکه نو ایکس مساوي کېږي له 2 جمع یو سره، نو ایکس مساوي کېږي له 3 سره. اوس د 3 نقطه خو پیدا کړله. د دې لپاره خدا د دې سوال حل نه ده، ځکه په حل کې مونږ دغه علامې ته تغییر ورکړی یو، ځکه ایکس 3 راغی. نو دلته اوس ایکس یوه نقطه نه ده، دلته به ایکس یو ډېر غټ ریجن په دې حقیقي لاین باندې. نو دویم سټپ دې مونږ دا ده چې مونږ به د خط ریئل لاین به مونږ وباسو، او په ریئل لاین کې به مونږ دغه نقطې ټولې مارک کوو. که چیرې دلته 0 ولرو، دلته یو ولرو، دلته 2 ولرو، دلته 3 ولرو، نو دلته به منفی یو لرو، دلته به منفی 2 او داسې نور. نو مونږه کریټیکل یا هغه سرحدي والیو چې پیدا کړله د ایکس لپاره هغه 3 ده. 3 نه به دلته یوه نقطه مونږه مارک کړو، لیکن د دې لپاره چې دا مساوات مونږه سټریکټ دي او بل خط نه لري، یعنی مساوات پکې شامل نه دي په حل کې، باید دغه مقدار له دې نه حتما کم وي، مساوي حالت حل نه راځي. نو د دې لپاره د دغې نقطې مابین مونږه خالي پرېږدو، مونږه نه رنګوو. اوس د دې لپاره چې د دې نقطې دې خواته ایکس پروت ده د دې غیر مساواتو لپاره، او که دې خواته ایکس پروت ده، له دواړو طرفو نه یو یو عدد راخلو په دغه غیر مساواتو کې وضع کوو چې په دغه غیر مساواتو لپاره حقیقت لري که نه، هغه به دلته وکړو. لومړی د دې نقطې د دې خوا یو عدد راخلو چې هغه 2 ده، د ایکس په جای وضع کوو په دې غیر مساواتو کې. نو مونږ لرو چې 15 په طاقت د ایکس په جای 2 وضع کوو، 2 منفي یو، دا باید وړکی وي له 15 نه. نو مونږ ګورو چې له 15 په طاقت د 2 نه چې یو لاړ شي یو پاتې کېږي، آیا دا له 15 نه وړکی ده که نه ده وړکی؟ نو مونږ ګورو چې 15 واقعا هم له 15 نه وړکی ده. نو له دې نقطې نه دې خواته، له دې نقطې نه دې خواته کوم عدد چې ټرای کړ په دې خپل هغه کې چې هغه 2 و، هغه حقیقت پیدا کړ. اوس مونږ پوه شو چې له دغې نقطې نه دې خواته دا لاین ټول د ایکس لپاره حقیقت لري، یا د ایکس حل ده، یا د دغې غیر مساواتو حل ده. لیکن د احتیاط لپاره بیا هم کولای شو چې د مساواتو د دې خوا هم یو عدد په دې غیر مساواتو کې ټرای کړو. راځئ څلور به ټرای کړو. نو مونږ لرو چې آیا 15 په طاقت د ایکس منفي ایکس په جای څلور اچوو، څلور منفي یو، دا وړکی ده له 15 نه که نه؟ نو ګورو چې 15 په طاقت د څلورو نه چې یو لاړ شي 3 پاتې کېږي، دا آیا وړکی ده له 15 نه؟ دا طبیعي خبره ده چې وړکی نه ده، ځکه 15 په طاقت د 3 یو سلو 15 کېږي، او یو سلو 15 هیڅ وخت له 15 نه وړکی نه دي بلکې غټ دي. نو په دې غیر مساواتو داسې خط راکش کوو، او تصمیم نیسو چې په خط کې د مونږه د حل ریجن دا ده، له منفي لایه تناهي نه نیولې تر مثبت 3 پورې، خو مثبت 3 پکې شامل نه دي. نو مونږه پوهیږو چې د مونږه حل
په دغه ریجن پورې اړه لري. منفی لایتنا هینا تر مثبت دریو پورې. دلته باید ګرد قوس لیکو ځکه چې درې په حل کې شامل نه دي. نو منفی لایتنا هینا تر دریو پورې دا زموږ حل ریجن سو. اوس د بل سوال لپاره چې هغه شپږم سوال ده. شپږم سوال ده په همدغه اکسرسایز کې هغه داسې وایي چې که چیرې دوه په طاقت دي پنځه کل په طاقت دي اکس غټ ویل پنځه ویشت پر څلورو نه نو د اکس قیمت به څه وي. د دې لپاره هم دقیقا همغه سټیپونه مونږ تعقیبوو. اول ما ویلي وو چې د غیر مساواتو علامه مونږ په مساواتو اړو نو دا به مونږ ته راکړي چې دوه پر پنځه کل په طاقت د اکس مساوي کیږي له پنځه ویشت پر څلورو سره. اوس مونږ د دې لپاره سه بل سټپ واخلو یا بل قدم وړاندې لاړ شو. په حال کې مونږ دا اوس یو اکسپوننشل یا توانداره معادله ده، څنګه معلوم په توان کې ده. نو مونږ د دې حل لپاره اول مونږ ګورو سې چې کوو دوه پر پنځه په طاقت د اکس لیکو مساوي کیږي. دا مونږ صورت او مخرج دواړه د مربع عددونه لري، جذرونه لري. نو مونږ پنځه پر دوه کل مربع لیکای سو ځکه دا طاقت هم به په صورت کې شامل وي هم به په مخرج کې شامل وي. سي پنځه مربع سي پنځه ویس راکوي، دوه سي مربع سي څلور راکوي. نو له دې قدم نه وروسته بیا مونږ څه شی کوو ځکه دلته قاعده دوه پر پنځه ده او دلته قاعده پنځه پر دوه ده. نو د دې لپاره چې قاعدې مساوي کړو مونږ دغه قاعده سرچپه کوو. نو دا قاعده چې سرچپه کړو مونږ دوه پر پنځه کل په طاقت د اکس لیکو چې مساوي ده. کله چې دا قاعده سرچپه کړو دا به شي دوه پر پنځه، لیکن د دې په نتیجه کې چې دغه قاعده هم سرچپه کړله سرعت باید منفي شي، توان باید منفي شي، توان مثبت نه پاتې کیږي. اوس که چیرې دې مساواتو ته وګورو مونږ پوهیږو سې اکس باید مساوي سي له منفي دوه سره ځکه سې قاعدې مساوي دي سره یو له بل. نو اوس خو اکس مساوي کیږي له منفي دوه سره پیدا که بیا مغه کار کوو خط به وباسو، صفر بدلته شي، منفي یو بدلته شي، منفي دوه بدلته شي، یو بدلته شي، دوه بدلته شي. د دې لپاره چې مساوات بیا دا سټریکټ انیکوالټي ده یا جدي انیکوالټي یعنې مساوات د حل په ریجن کې نه راځي، نو د دې لپاره دغه منفي دوه نه خط کش کوو، لیکن دغه هغه یې رنګونه خالي یې پرېږدو ځکه دا په حل کې شامله نه ده. خو بیا هم مونږ نه پوهیږو چې دا اکس باید دا خوا د دغه منفي دوه او دا خوا په حل کې راځي او که دا خو په حل کې راځي. نو له دوه طرفونو یو یو عدد وزکو په اکس کې. که چیرې مونږ ته جواب په لاس راک نو هماغه خوا بیا مونږ د جواب په حیث تعریفو. راځي اکس ته منفي یو ورکو له دې نه دی خوا. نو دوه په طاقت دي پنځه لرو، کل په طاقت دي د اکس په جای باندې منفي یو وزکو. اوس منفی یو او دا باید غټ وي له پنځه ویشت پر څلورو سره. اوس مونږ ګورو چې دا داسې حال لري که نه. نو که چیرې اوس دا خوا خو مونږ د مربع په شکل لیکلی سو، نو مونږ لیکو چې دوه پر پنځه کل په طاقت د منفی یو باید غټ وي له پنځه پر دوه کل مربع سره. نو اوس مونږ د دې لپاره چې دا قاعده یې د دې غوندې شي دغه پنځه پر دوه لیکو. پنځه پر دوه په نتیجه کې به دا طاقت مثبت یو شي، نو دا به غټ وي له پنځه پر دوه کل مربع سره. اوس مونږ ګورو چې قاعدې مساوي دي، نو د پنځه پر دوه هم له یو نه غټ عدد ده. پنځه پر دوه دوه اشاریه پنځه راځي. نو دوه اشاریه پنځه خپله غټ ده او که دوه اشاریه پنځه مربع غټ ده؟ تا
طبیعي خبره ده 2.5 مربع غټ ده، نو دا مساوات حقیقت نه لري. د څه به خط پر راکش کو، نو اوس به د احتیاط لپاره لکه ما سم مخکې ویلو منفی درې وازه کو. منفی درې څه کله وازه کو؟ نو موږ لرو چې 2/15 کول په طاقت دي، د ایکس په ځای منفی درې لیکو. دا باید غټ ویله 25/4 نه. اوس باید موږ قاعده بیا سره برابر کو، نو 2/15 کول په طاقت د منفی درې، دا باید غټ ویل 15/2 کول مربع سره سی دا طرف د مربع په شکل لیکو. نو کلم سی دا طرف ولیکو، اوس دا 2/15 دا 15/2 دا به بیا سره چپا کو، نو چې سی 15/2 کول په طاقت د درې، دا غټ دل 15/2 کول په طاقت د دوو سره. لیکن دا حقیقت لري، ځکه 2.5 سه مکعب کې دا طبیعي خبره ده چې له 2.5 سه مربع کې له دې نه غټ راځي. له دې نه ځکه 2.5 له یو نه غټه ده، د کچیر دا له یو نه وړکی ده، دوی بیا به دا غټ وو، دا به وړکی وو. نو دا طرف صحیح شو. اوس د دې لپاره چې له دغې کریټیکل نقطې نه د دې خوا دا تحقق ومومو په اصلي معادله کې، نو د مونږه اصلي قیمت د ایکس ده. ایکس مونږه لرو چې ایکس باید له منفي لایه تناهي نه تر منفی دوو پورې په دغه کې شامل وي، لیکن قوس باید ګرد وي، ځکه چې منفی دوه خپله په حل کې شامل نه ده، دایره خالی ده.